من لرسم خو اوس که باس ډېر من جواز د افغانستان او د پاکستان او د پاکستان کې د پوزو د سياسي ګوندونو د تضاد موضوع باندې د غنشي متمرکز نشي ځکه زونګاسالم موضوع د افغانستان نه اړیکې دي پاکستان باس په ذکر راغی چې هنسره شرکا د مونږ خبرکو خبرادم پاکستان او د پاکستان هغه کسان چې نفوذ لري په افغانستان کې هغه د خبرو وچتای چې Uh, uh, دا خو هنسره زمنګره وابت دي چې پاکستان زمنګ په ځنګ کې اولک د س فکرو کچ دا هنسره زمنګ سره وابت نشته هن هڅ نشته دي پاکستان او افغانستان راوابت به ګنې فرق درلودلې افغانستان او پاکستان ترمنځ کوم ډیر مسایل دي چې هغه شته ما بیا مکمتا ستاره زوک چې زمنګ ستونزې دومره ډیره په بیرونکو انده چ پدار نه نه ده مونکبه افغانستان کې د پاکستان مدافعین لري د هند مدافعین لري او هغه دله سره په تقابل کې دي د افغانستان منافع د افغانستان مدافعین نشته د افغانستان مدافعین نشته یا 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 څوک د هندو منافع په خاطر او یا د پاکستان منافع متردی یعنی د دوی تحلیل دراسې دي چې دوی د افغانستان منافع په نظر کې نه نيسي د بهرنۍ د منافع په اساس باندې افغانستان کې سیاست کوي ز په دې باورم چې کچېریم غواړم په افغانستان کې واقعاً بریا لري سیاست ولرو باید دا افغانستان منافیق محور کې ونی شي د افغانستان منافیق صحیح جوابي چې زمږه روابط <تصفح> هند سره او پاکستان سره سره کوي نو دا افغانستان کې د افغانستان منافیق په منځه نظر کې ني سو موږ به د هند سره هم روابط لرو خره روابط به ورسره لرو د پاکستان سره به هم روابط لرو او د هند او د پاکستان په پا دوښمنۍ کې باندې داخليږو موږ په خپل منافیق په دې کې دواله کې ساتو ا موږ په لمنځو کې سره څو مخني کې هغه د وای کار دی چې دا سیاسات چې موږ کوو د پېښې له سره سره د ومني کې باندې داخلي ګو لیکن په ود خو باندې کې خوخوت په خوت شامل دي اغه دات چې تروريزم بنسره پالنه افراطیت ترغری د ټول هم د اوږه پاکستان هم افغانستان په ضد د تور استعماليږي او هم د هند په ضد استعماليږي نو دا خو ایجاب کې چې افغانستان او هند مشترک کارو کې د افغانستان, هن و و افغانستان و و او هند باید د خپل منافع په خاطر د افغانستان د خپل منافع په خاطر د هند سره همکاري وکړي خو زموږ په مینه د افغانستان منافع ایجابي چې تروريزم سره د مشترک مبارزه په خاطر موږ د هند همکاري راوړو د هند سره همکاري وکړي د هند سره همکاري په دې معنی ده چې موږ مستلق د پاکستان سره دښمنی کوو موږ پاکستان سره نوځه ترڅو د هند سره د تروريزم پر وړاندې مبارزه کې پاکستان سره دښمني زکه ده چې پاکستان د دښمنی شروکړې ده پاکستان نه فره تربیکې راځي افغان وجد دلته افغانستان کې انفجار کوي انتہار کوي او جګړه کوي نو دغه افغان سره دښمنۍ راکنه پریده چې افغان د پریده چې هرنوم باندې د اوسبیل واس د اوس که د یو شنهغه خسته افغان ده هم دا رقم کس تربیکې په هند کې خلک وجزا راکې چې مثلا ګلروخانکم موږ د تروریزم قربانیانو هندمو د تروریسم قرباني ده په دې برخه چې زمونږ او د هند سره منافي شریک دي مګر هانڅه کوم سیاست په پاکستان کې لوبي داسې نه چې هند د پاکستان کې خپل لوبین لري پټ لوبین لري او خپل دلین لري او هغه دلیکاري نکري مونږ په د پاکستان تروریسم مخابر کې د هند سره یو ځای یو مګر کوم عملیات چې هند په پاکستان کې کېدای شي رې یو ځای نه یو زمون منافید نه یې چې مونږ په امریکا کې هم د 2 سر ځان یو. کومه د امریکا خزې یې نه مونږ چې هند د هند د استخبارات پاکستان کې لري زات. کوي هغه رساله چې مونږ یعنی پری هغه رساله مونږ نه شته. یو هونورو یو هونورو یو هغه د هند او د پاکستان د استخباراتو لوبا د چې هغه پاکستان پوګیو هند پوګیو کوي. خبر په دې کې زمونږه هدف د تورزم سره مبارزه خبر په دې کې چې یعنی د هند او د افغانستان ترمنز د تورزم په برخه کې هم پیریشته. د پاکستان د د د هندي استخبارات ولې د همکاري را منسته نشله د غسوال سکالو نیولې تر اوسه پورې مونږه وېو چې همکاري د هن خاډې رامکريګانی کړې دي سره کونې جوړ کړې دي غنې افغانستان بیرغون سره سلمه بند نیولې تر هن افغانستان سره ډېر زیاتې مرسته کړې دي د ماسلون ته چې وځ د بورسون ورکې زمونږه اينده دا اندی خبره ده د ډی رزیاته محمده لیکن مشخص همکاري چې افغانستان او هند تورریزم په وړاندې د دغه جګړې سره همکاري کړې هغه کومه ده دا ول جوړه نفله دا ول جوړه نفله زکه چې مونږه هميشه په افغانستان کې د نورو منافعو پر برخه فکر کړې دي او مونږه د خپل منافع په اساس باندې کار نه وکړې کله چې ز مونږه ولسمشر د ریګي او وایکه د هند او پاکستان ترمنځ شغل پداکیز د پاکستان په طرف ورګم دا تابان خپل اثرات لري امریکا یو خدای له هند کم یعنی پرفرق هغه خبره هغه خبره چې هغه ډیر بحث به وشو د په خنره جمهور حامد کرزی مطلب دغه چې هغه زکه د بیا وضاحت کی ویلې چې د پاکستان په خلکو دغه څه وخره شو پاکستان خلق رئیسي ما جير شي افغانستان ته نو لک د 1960 د 1960 مور سره کوم خیر هغه به روس ته او د چوسمغه بل رقم کوم نو تفسیر تفسیر نه به خبر امه دغه خبر خبره چوشه ولا برداشت د او د امریکا او د هند د پاکستان ترمنز جنگ نو جنگ د پاکستان او د هند ترمنز او منو نه سر برکس خبره دیکه کله چې مونږ دغه سیاست ته نظر و بو برکس برکس دي د هه متکزې په وخت کې د هند او افغانستان اړیکه د دې ټول خبرو سره سره ډېر خېبي په د آخري وختونو کې خو د افغانان او هندرمنځ د निजामي رکو دغه تښول او افغانان د مليو د کسانالته روزنه او یعنی ډېر پرمخلاله د کاري د غروبیت خو د نوي حکومت په منځ کې خراب شول کله چې نوي حکومت پاکستان ته ډېر زیات نږدې شو پاکستان عايسایو کولای شول چې زمون زندانون کې خلکو نه تحقیقاتو کې پاکستان او کولش عملیاتو کې په داخله افغانستان کې نو داخین روسه دا خراب شو زمونږ اړوند سره خراب نه دي زمونږ اړوند د هند سره په ادي تر سوچو سیاټلار هم هند ډیر زیاد ګلموندو د هند دا ور اوسنیو کومه د اګراماتونو په اکستانتنیس د کیدون دا دغه بیا هم زمونږه اماغه د د ستی خبره د چ ماته سوال چې کله چې مونږ د ستی فکر کوو زمونږه لپاره مهلک فکرام د غدای مونږ د ستی فکر کوو د روابط په شبکې سنجول روابط په شبکې نه سنجول کی روابط په زمان کې سنجول کی روابط په زمان کې جوړیږي په زمان مننه د د ستی چې ده د ډېر لرې راتلونکو ابتدا ده هر عمل ار کارڅکیږي پوم دې دستکیږي یوم دا اوس کیږي کوه دا به نو تاثیرات خو ډیر راتو کې په ته چې ته چې په لری باندې فکر و نه کی ته چې په مخ کې باندې فکر و نه کی او یوازې د سټی ته د سټی جوابای دغه ستاد رول ستاسو باندې کله چې کله چې په لار باندې ځې لا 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 لا. اجازه اجاز اجازه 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 <applause> اجازه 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 کله چې په لاره باندې مروانه کچیر خبر په خوته وګوري هغه تاحتمان لويږي ته بعد دته وګور چې مخکې د تشه ده په خا د مخکې ده نو په اساس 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 د خبره مطابقت څرکه نو ای د خبره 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 خبر باندې شیبه باندې دا تحلیل هميشه غلط دي اوز موږ دغه تحلیل قربانيو نو د دې د پارتي د موږ باید د اړیکو په اوږدمه هर्क وسنجو اوږدمه هर्क څنګه سنجو د هند او د افغانان اړیکې ډیر خرابې دي ډیر کلک اړیکې دي او موږ د غصباتکی یي نو په دې خاطر موږ دې ته ضرورت نه لرو چې د پاکستان د خوشحالولو لپاره د هند سره اړیکې خراب کړي د خوشحالولو لپاره د پاکستان سره اړیکې خراب کوو موږ باید افغانان منافی په نظر کې ونیسو او د افغانان منافی په پاساس باندې خپل اړیکو جوړ کوو نو رسې ما چې فلسفي بس ته نوړو کوم د خطر باندې چې کې فلسفي بس فاطمه لاټي په ا زمان او دو خبرو خبرو نو وسته او حاضر هیڅ کله غیب نه ده اف تدای د وسبه مخ باندې کیږي نو ساسو د خبره مطابق افغانستان حکومت چې پاکستان ته ډیر نږدې شر او دغه په سبب هین خفش ا دا د خپګان خبره زرنه م نه ماترس په هیڅ د شواهد ندل دی چې هند افغانان د خفشه وی په افغانستان کې د پاکستان مدافين وای چې هند خپاده د پاکستان مدافين وای چې پاکستان خپاده او د هند مدافين وای چې هند خپاده دا دا شابد مې پرینټ دا باید منځ یو څو د افغانستان مدافعان constant manner affect ورو زه د هند مدافعینو او د منګباي د افغانستان مدافعینو سو مخه دا بحث مشورو کو په دې ترتیب چې زمونږ او د هِن منافي پیوزي کې سره غوټه شي دي او هغه ورځې په وړاندې موږ او زمونږ د پاکستان منافي ورزې کوټه شي وي سره هغه کوم ځای دی دesian دی په څاړي باخه کې په لاره کې موږ دا اقتصادي کار نه نه اقتصادي هیڅا څه راکړي نه اوس یو خو بحث په صحفه وړلنی اقتصادي هم کړو چې توګه مخالفت نکوي خو دلته خو د اقتصادي هم کړو بحث نه دي چې شته ده موږ افغانستان پاکستان اقتصادي هم کړو بس شته ده موږ پاکستان اړو ورځ موږ ته مشکل جوړي خوتروریسم سره په مبارزه کې زمونږ ود وهن منافس سره شوی کیدی او دغه مشترک منافیونه افغانستان ګټه وليږي به هم زوکس په پېچلې سیاست کې ساده ګرایي ډېر غټ دښمن دی موږ تروریسم د اقتصاد نه شبېلولې موږ تروریسم ځنډېوالو اړکو نه شبېلولې موږ تروریسم د منطقوي سیاست نه شبېلولې دا ټول سره تړلې دي هڅ کله چې څوک په سادهګرای خواته زی نڅا بیلمرش پیدا کوي نه نه اجازه ورک غورخه چا بیل کړي دی دا سي بل وای نه مونږ نه ویلو پاکستان عاملن کوي اومدغسي پاکستان محمد کې توست ویلې ټول څوک چې د پاکستان سیاست متاله کوي د پاکستان د پوز او د ایسای لې چې ده هغه اقتصادي نده هغه د پاکستان د اقتصادي منافع په اساس باندې ولاړ نه دی Uh, دا بالکل حد مینځر چې د پاکستان د پوزو د استخباراتو لید دې د پاکستان د خلکو د منافع سره سمونټري اغه بیل ماسې بي دي چې پاکستان پوزو عايسې لری او کې دېشي د خلکو پاکستان د پوزو د عايسې سیاستهونه ډیر وخت د پاکستان د خلکو په زړه وقې شوې دي نو زه دا, دا غېد سیاستهونه خبر کوم د خو ځن نه مچې پاکستان مې مجبور کړي دي چې ته اقتصادي لیدملره او دا خبره د خو پاکستان پوزو عايسې د اجرا کار کوي د پاکستان پوس او ایس ای په قرچ درې کلمه کې ونندې د پاکستان د پوس په مقابل کې هڅ کلمه لکه حکومت خبره نشو کوله مقادری څلو کر کې د خبرې شروع شوه دي ح شرایط بدليږي کله شرایط بدليږي بیا اساس تحلیل باندې ورسره بدل شي نن د پاکستان اي اس اي او د پوس ترمنځ هم اختلافات موجوده په خپل د اي اس اي په منځ کې هم اختلافات موجوده د هغه څه چې زموږ لپاره فرصتونه دي که کوم په دې فرصتونو باندې فکر وکړو او یوواز د وړو چې پا د پاکستان اي سي اي مطلق زموږ دښمن دی په مجموع کې نو موږ نشکاره چې په دې کې امر فرصتونو استفادات اول سونم کنادا په کمزور باندې کې او اوس پر اوسې استفاله نشوي دا اوس پرو برعکس شي وي دا خصوصا د افغانستان د نوي حکومت پالیسي داغه په ځې کې افغانستان کې سولې سره مرسته کوي په افغانستان کې جګړه سي تا کړلا په افغانستان کې بي امنيتي زیات کړله او وسکو برت برتا هتا داسې نښه کوي چې حکومت هم دغه ته متوجہ شوی دی چې پاکستان سره زموږ نږدې کېدل ګټه ونه کړله برته وس کوشش کوي چې هنسره اړیکې ګوره دا به هم تاسو نه ساده ګرایو حات رواني باخانغوارو او یزازره چې دغه برته راځي پورې کومه باندې مقاتقوا د پاکستان سره زموږ نږدې کېت دا یو فرضیه چې تاسو ورته کړی دا ور پورې کلک نه ختي اي واکهتنه بولشه دي بخنه غواړم اجازه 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 راکې نه خبرمخه تا کو نه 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 خبرمخه په خاطر زه وخت فرغت فرضیه ما خبره تر اخره فور واوره بیا پاسه غن جواب راک دا یو فرضیه چې تاسو ور پورې کلک نه ختي او تاسو غوړونه پور نه ختي موږ په د تیریو کلک وګورو د فنزم د پاکستان روابط دا افغانان څنګه رسپښ په پاکستان ته لار په mm. پاکستان کې د لومړي ځل لپاره پاکستانیانو ته mm. وویل چې د افغانان سره کرخه کومې دي دا هیڅکله د افغانانو کوټ د کار نه وکړي دا نیز د کېدل ني دي د خبرو خانه کول دي کله چې د پاکستان ووختل شول چې د افغانان د او د حکومت او د افغانان مخالفین ترمنځ د خبرو زمينه مسايده کی د دې لپاره چې او کاټ وټاکل شو دا, دا, دا خبره باید ماش په مېښ کې شوې چې ونه شولې tun khabar wana shwale mustaqiman da, da, mm. yani makhü makhü da afganistan hukumat dwaim padawta lad che pakistanti atafaqray li kolega che da afganistan hukumat rakhrali yani de maqsad de maqsad afganistan deriz rokhana shaw kala che khabar woshwale de da taliban sara ba ham pa ma gh waqt khabar keda li afganistan pa de shankai pa konferans ki khpal deriz der rokhana ka aw mantaqi ejmai wa waqtala ین دغه ځکه چې تاسو په پاکستان سره 2.6 موږ همیشه د پاکستان سره 1.3 ته لیدا نو دغه چې که چیرې تاسو ساده فکر وکئ او ساده تحلیل وکئ همیشه په غلط لار روان یاستئ په پخیل چل... په ش... پخیل چل... په پخیل او مغلق او چاپیریال مغلق... کې باید تحلیل وکئ بخنه ورم حلک قضاوت کوي <applause> په نتائج باندې کوي ااا أه... په دغه رقم فلسفي او په تاريخي مسائل کې نتاېد او اورې څلسته راځي نه نه متفق نه منوم دا اوس نتائج ګورو کنه منګه هم دا اوس نتائج ګورو کنه ګورې افغانستان تاسو افغانستان لیکوله ګو سیاسي ووازي کو دغه څه وکړه د افغانستان خلک څه خبرونه شو چې دا ګینې نتاېد سوشل چې سیاسي ووازي کو بخانه ورنه لیکن دا شینهره د روان سن خلکو ولې دلته د پاکستان ایصای خلګران زموږ په زندانونو کې خلکو نه تېقات وکم پاکستان په پا خوخ باندې دلته عملیات وشول او د دې کار د منفي نتايج راه مستانه شول او داغه په خوکه د طالبانو سره رسول بهیر د منځلارو جګړه خاتړه او جګړه دایښ دلته راغی او د قوت په توګه مطرح شو خلق د دې فینو منفي یي ګوري یعنی پاکستان سره نزدېکته او پاکستان تر دې هدف پوري تر دې هدف پوري چې موږ ملي ارزوختونه په خولانه شول <سؤال> ا د کوم نزدېکته چې وشو دا یو نهتجادہ دا یو نهتجادہ چې خلک واس په پښپلو سترګو باندې ګوري چې پاکستانی طالب چې پرون پاکستان په ځوځنګېده اغه نن افغان طالب صل الله علیه وکلید افغانستان په ځوځنګېږي زکه دلته ورته معلومه شنه چې د افغان حکومت ما سره ما غوښته دښمنۍ کوي نو د دې نتایښت ساده ګړې بولی او که هرڅه بولی د فتنه د غسې دي افغانان حکومت زبرته کوشش کوي چې هڅه روابط خېږي د افغانان د هندو روابط خېږي برته کوشش نه کوي چې خیکې دا فرضیه بیا هم غلطه ده چې د افغانان او د هندو روابط خراب دي د افغانان او د هندو روابط خېږي لاخ کی دل شي او د لخ کی دل لپاره باید کوشش باید وشي یعنی مخکې دوه ماره فرضې پاساسمانې چې د افغانستان او د هن ګټې د توريزم سره په مبارزې کې شریک دي داږي پاساس افغانستان او هين باید وسو کې د غیب... تروريزم یو وزنی مثالا د زمغو د هن ترمنځ بیا هم یو ټکی پورې منخلې په سیاسي تحلیل کې زموږ د هنټرمنځا اقتصادي روابط شته زموږ د هنټرمنځا فرنګي روابط شته زموږ د هنټرمنځا سیاسي روابط شته په نړیواله سطح باندې موږ د دوه سره ائتلافونه جوړولای شو د منتخيب ساده باندې موږ د دوه سره ائتلافونه جوړولای شو دا ټول مسره په نظر کې ونیول شي یا واز د ټوريزم مسळा چې زموږ د هنټر مشرک ټکی دي أغرب پښتونځي أغرب پښتونځي یعنی تاسو د خبرو بیا ځښت کړئ بیا ځښتنه پخپل حد کی ارځښت لري نو د پخپل حد کې په افغانستان او هند سره څه کوي په دغه حد کې په افغانستان او هند د استخبارات تبادله کوي شي بيدوکی تر اوسه په فکر کوم چې کله کله سره تماسونه کیږي د معلومات تبادله کوي شي د تجربه تبادله کوي شي او حتی په ځینو ځایونو کې کثیر مشترك واځي مالو شي کومډله هم په هندو پاکستان کې فعالیت کوي چې د شم زمان سره د دوه دوه د مخابل کې اقدام کوي دا هغه څه دي چې هر موخه کې باید مشخص په هغه وخت ته انشي د مخکنیو شرایطو د ټول مشه په نظر کې نيول سره مطلق قضاوات په دې وخت کې ناممکن نه مطلق قضاوات کو لري که بیا یو خدای له نور دا کوم چې baseX حالتونه کتا سود یو شنه مطلق انکار مثلا دا یو چې نه افغان هم سره اړیزونه خراب شي نو ها که داګه دینکار دغه نتیفو زکه چې انکار خبره نو د انکار خبره نو واقع دی یو سید یو شته و چې تاسو هم نشته نه پاره د تیجی ته نه دی سګو کار لیکن زما باس دغه دغه چې هند او افغانستان وس uh, تکول شوته سو موارد یاد کړم لیکن دغه ندشي وي uh, وس افغانستان بایټ سووکی افغانستان بایټ سووکی چې د هند اعتماد جلب کی ترڅو دغه همکاري شکل ونی سي ضرورت نه لري چې د هند اعتماد جلب کو مون هن د هند د منافیوسه تون کنيو مون با د هند سره د همکاري فضا ایجاد کو مننه کوم د خبردسو ول اخلي ولې د څه اخلي یعنی چې کډافغانستان او د هند مشت... د مشترک منافعو خبره کیږي او یا د همکارو خبره کیږي نو د حتمند د هند منافعو خبره شو یا د هند سيز دوه خبره کړل چې تاسو وې د هند اټمال جلب کول هند افغانستان ته موندل وی نو دا د افغانستان په د هند اټمال جلب کیداره خبره دا په اصل معلومات زړه خبره دا زکه زکه هند سه سي... که هندس کرو کی هندس کرو کی چې افغانستان د منافعو زدوي نوی افغانستان حق لري چې ژوند مګلم کې وهنبی بایت افغانستان اېتیماد ځل کې زکه اېتیماد د افغانستان به مجرور شوی خو کله چې سټاسو د انکار په بوجود سره د دې چې تاسو ورنه انکار کوي خو نوی حکومت داسې کارونه وکړل چې هن په قفده اېتیماد د لاس وکړل او دغه اېتیماد به اېدبرته جو ان دشي نو په دې خاطر مونږ غوښته چې افغانان حکومت باید د سره لوکی چې دغه مشترک مناف همکارۍ ته د دوړو په کټه د زمينه مسیدشي نو تاسو په اړه خبره ولاري زه تاسو ښکارده زه بیا هم وایم چې اعتماد ورخیزه د دوړو نړۍ باندې او دغه د دوامدارو تماسون دلاره کې هیڅ مونده نه سره لرو او باید وې لرو اته مات په واسه حاكيناته زموږه روابطه ساده روابط نه دي چې موږ په وسه باندې تمرکز شو په کې په واسه حاكينې موږ څنګه لرو په نورو ساحو کې پرمختګ کولای شو باید یو موضوع ده بری موضوع تابعونکو د هرسره زموږه روابط په ځانې ساحه کې د خرواندی باید لکه په بل کوم خرواندی افغانستان د افغانستان نظامی محسن الله وصم په انکه اشتهری او ذکر کی لازمي دار غټوره خبره ده او دا باید دوام وکي mm -hmm. زمونږه د هنسره په نړیوالو فورمونو کې ډېر ځرا همغږي پات شوو دا باید دوام وکي او د حافظې کې زموږه وروسته راکوي کېږي ډېر زه ته باندې کوم مدان زمونږه وخت خلاص دې نور موارد وو چې پږي مونږه بس کړې یار زنده صحبت باقي نوخه پات شو کوم مدان څنګه ګرام دېونکو تاسو نن باندې